ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له ولا وزير له ولا وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا ولد له ولا والد له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم آمنت بالله صدق الله العظيم درود شریف و اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد عزيزانو د بلوچستان د کویټې غیورو علماء کرامو مشرانو کشرانو رونو الله جل جلاله انسان تا په دې دنیا کې بشپاه نعمتونه ورکړي
خو چې چا په کم نعمت باندې خواري کړې ده، کم نعمت باندې ځان کړولې ده، او کم نعمت ته توجه ورکړې ده، نو انسان د هغه نعمت نه خبر ده، او د هغه نعمت د خوږوالي نه هم خبر ده، او د هغه نعمت د فوایدو نه هم خبر ده، او نور خلقو ته هم د هغه نعمت تعریف کوي. خو چې په کم نعمت باندې دی لا آگاه نه دی، یا د کم نعمت دتا وخت نه دی میلاو شوی، په یو نعمت باندې د محنت او خوري نه ده کړې، د هغه خوند نه دی څکلی، نو که هغه نعمت ډیر اعلی وي، هغه نعمت ډیر اوچت وي، نو دی د هغه نه خبر هم نه وي، او کته دته د هغه نعمت ډیر تعریفونه وکړي، دی د هغه په صفت هم نه پوهیږي. زمنګ دا سپینګیری مشران متل کوي چې پخوا زمانه کې یو ړوند پیجی و، کم سړی چې مادرزاد ړوند وي هغه ډیر سیزونه نه وی لیدلي، هغه ته چا وی چې حافظ جی صاحب کیر خوري، هغه ورته وی چې کیر څه شی وي، هغه سړی ورته ووی چې کیر تک سپین وي، حافظ جی صاحب ورته ووی چې سپین څه شی وي، هغه سپین څه لیدلی و، هغه ورته ووی چې جی سپین خو داسې وي لکه واوره، هغه ورته وی چې واوره څه شی وي، هغه واوره هم نه وه لیدلې، هغه ورته وی چې واوره خو داسې سپینه وي لکه بته مرغابه، مرغابه خو پیجنې که ایلې، وایي چې واوره داسې سپینه وي لکه ایلې، هغه ورته وی چې ایلې څه شی وي، نو هغه سړي وته لاس داسې که وته چې حافظ جی صاحب ایلې داسې وي، حافظ جی صاحب چې کله دا لاس پې تیر که چې دا خو داسې کاږه ده او بیا داسې کاږه ده، هغه وته چې نه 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 دا نه خورم، دا خو مری کنخلي، کیر او ایلې ډېر لوی فرق ده، تلو تلو کیر نه ورته ایلې جوړه شوه، ورته وی وی چې کیر نه خورم، دا خو چې د ایلې په شان وي، ایلې خو داسې ده، دا مری کنخلي. نو دغه سړی کیر لیدلی نه و، د کیر پېژندنه د کیر خوند نه وڅکلی، نو کم ځای ته لاړو. کله چې د یو سړی په کور کې سره او سپین خاورو کې دفن وي، او دی ته نه یې خبر، نو دی هغه خاوره باندې بره خیجي، په هغه ځای باندې دی او دسماتم کوي، په هغې ځای باندې خځلې مچوي، خو که ورته پته ولګي چې د دې ځای لاندې خزانه ده، لالونه دي، جواهرات دي، سره دي، سپین دي، زوی به هم پې پرې نږدي، وایي به چې په دې ځای مخی جکاڼي به پې راتاو کي، ازای به محفوظ کي، چې دې ځای له اوبه ما اچوی سونه به خرابه شي. دا خبرو باندې پوه شوې؟ هلکه جبې خو م شته که نه، خیر لاسونه پورته کوي، کیدای شي جبې مدرنې وي، مخام روټۍ چې سړي نه وي خوړلي، جبه پوره کار کوي نه. مسلمان سره د دې ټولو نعمتونو نه لوی نعمت د دې تمامو خوږو نه اعلی خواږه
دا مسلمان سرا دا رب العالمین ذات و داغ صفات و داغ کتاب دے دا دا خزینہ ہم دیر محبوب دے او دیر خوگ دے دا بچیو نہ ہم دیر اعلیٰ دے دا اللہ و دا اللہ کتاب دسرو نہ ہم دیر قیمتی دے دا د جواہرات و نہ ہم دیر قیمتی دے دا د دنیا د اقتدارونو بادشاہیو نہ ہر سنا ڈیر آلہ دے دا دمرا لوی آلہ کتاب دے چھ دا کائنات بتر ہگا وقت پورے آباد وی چھ تر چو پورے پکے دو کتاب اللہ روحشت دے انسان دے ستا پلار دے ستا مور دا ستا خز دا ستا لور دا ستا بچے دا ڈیر حسین جمیل صورت لری اعلیٰ دنگ باڈی لری غٹ غٹ استرگی دی کل گرے دا اعلیٰ علم و تعلیم کڑے دے دا قوم مشر دے پلار دے خوچ سات نچنگ ہو اتا دا کل استرگی دا لویا مشرانا دا ڈیر قدر و احترام دا ہر شے و بیوسی خلق ور تکند وکنی او پہاغی کی خپل لاس دفن کی ولی قیمتی شے پہ انسان کی چشے دے لکا روح دے لکا چنگ چھ انسان پہ روح جون دے دے دا سے دا تمام کائنات زمک اسمانونا ہواگانے سہراگانے ونے او بوٹی سمندرونا دریابونا رناگانے او تیارے شپا او رد دا ہر سچی جون دیوی دا کائنات چی چلی گی پدے تمام کائنات کی روح دا اللہ یاد دے او دا اللہ حکم نے یو سڑے یو خیستہ نسب کی خزو کی خواہش دا اعلیٰ نسب دے دا دخفلانی سڑی ڈیر ادبناک کور دے زنانہ ڈیر باحیا دی او اگا جنے دا دا خوخشی کور خوخشی خاندان خوخشی نو دا سڑے چکل دا حقی خزی دا ودولو ارادو کی نو اول ور تا اعلیٰ کور جوڑ کی دیوالو نا گیر چاپیر رتاو کی خیستہ کمرے پکی جوڑی کی ششے پکی و لگئی بلپونا پکی و لگئی نوکاران ور تاونی سی گلان پکی او کری چمنون پکی جوڑ کی مالی ور تاونی سی بجلی ور تراولی نہرون پکی جوڑ کی ستا دے دا اللہ پا ذات قسموی دے چھ دا سمرا خواری کئی دا چا دا پا رہی کئی دا چا دا پا رہی کئی دا خزی دا پا رہی کئی دیوالو نے خزی لارا چا پے رکڑ ستر پردے دا خزی دا پا رہ جوڑ اکڑا دا ہر سچی سڑے کئی دا خپل عزت و دا خپل کور و دا بال بچ دا پا رہی کئی خوکا کلا خدا نخواستا خدا نخواستا دا دی سڑی دا خزا د دمینی پزے باندے چپڑاسیانو سر امینہ شروع کی نوکرانو سر تعلق شروع کی یا مڑشی بچی بیزارشی دا سڑے با پخپل لاسا دے بنگلے تا اور و لگئی کہ او بین لگئی بمان باور تا و لگئی وابیل وزئی چی زوز پا بنگلو چکاوم زوز پا کمرو چکاوم ما تا دا مالیانو چا ضرورت تے دا ہر سچی کئی رب العالمین دا طول کائنات وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون اللہ فرمائیے انسانا دا زمکی اسمانونا دا عرش و دا کرسی
دا غرونا او دا صحرا گانے، دا انسانان او دا پریان، دا ہوا گانے او دان مروس پوگ میں. اللہ فرمائی دا ہر چھ ما پیدا کڑی دی، صرف اور صرف میں دخ پلیو والی او دخ پل عبادت د خاطر پیدا دی. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. خو قدر و قیمت بئی آگ چاہتا معلومی چکم چا پہ جان کڑا ولے وی. اے پختونا تا پخز جان کڑا ولے دے، آگے قدر و قیمت در تا معلوم دے، داگے پسر باندے مڑے کئے. تا پا بچیو جان کڑا ولے دے، دا غوی مینا در تا معلوم دا، دا غ پسر باندے جگڑا کئے. تا پا زمکی جان کڑا ولے دے، زمکی باندے مر کئے. تا پا پیسو باندے جان کڑا ولے دے، پیسو باندے خلقو سر جرگے کئے. تا دا سید دنیا پا دیرو نیمتو نو جان کڑا ولے دے، تا سر داغی قدرو قیمت شتا، لیکن قرآن نا ناخبر اے. دا اللہ عباداتونا، دا اللہ حکمونونا، دا اللہ یووالینا، دا اللہ صفاتونا منگو تا سے ناخبر ایو. کچوک خبر دے دمرا، چوک دمرا، چوک دمرا پورا نا دے خبر. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ لوی عالم، لوی خدا پرست، لوی متقی او لوی پرہیزگار انسان تیر دے. حغد اللہ پا کتاب جان کڑا ولے ہو، حغد پیغمبر پاک پا سنتو جان کڑا ولے ہو، حغد پا شریعت جان کڑا ولے ہو، حغد پا مسائلو جان کڑا ولے ہو، حغد خپل جوند پا علم باندے قربان کڑے ہو. حغد رزینا قسمت الجباری فینا، رزینا قسمت الجبار فینا، لنا علم وللجهال معلوم. اگر زبان حال سر داوی چھ منگ دا اللہ جل جلالہ پا تقسیم باندے دیر رضایو، چھ اللہ منگ لا علم رکڑے دے، دا قرآن خدمت رکڑے دے، دا غد و حکمنو دا سنتو خدمت رکڑے دے. خلق لد مال مبارک وی، خلق لد بنگلے مبارک وی، خلق لد لالون جواہرات مبارک وی، منگ لا دا علم خدے اپے کڑے دلے ہو. اگر سر قدر و قیمتو یو چمیار سپلے چھ جوڑی، تا سو تا موچی وائے کچھے وطا وائے، یو موچی تا وائی ا موچی زمنگ ستا سو پشان. امام صاحب لوئی سڑے ہو، منگ تا سو دی امام صاحب نوم آورے دلے پی جنوئی، اللہ کے جواب رکھے پی جنوئی منوئی منوئی نا، منگ منلے نا دے، اسی خوشی خبری کو تشنم ہویا. یو سڑی تا چاوی چلکا تا چوکی ہوتے چیز دا اللہ بندیم وی خواہ اوس پا گوتو راغلی بچیا. اللہ خوز ما مور وجلی دا، اللہ زما پلار وجلی دے، اللہ خوز ما طول تبر سٹ کردے دے، خودے کا خلاش. ہوتے چیز لیونی آسے پخلی نمراغے یقینو کا کپی جنمیم چی پوشو چی تاوان دے پکی ویزی نا پی جن. منگ تاسو امام صاحب دا فیدی زیکی پی جن، پتی خبر پوئے گا اسی نا پی جن. منگ یو عالمم ندے منلے، ایون دا جماعت مولا چی تاسو لمخکی کی گی خودے کا داو منے چی در تحقا ہوائی. صرف دمرا خبری چی کم استا ذہن کی پرتی دی، زما ذہن کی پرتی دی، بس کاغا چاہوئے ہاں دا یرا ما پلانی زیکی موری دلیوا. خوکتا نو آوری دلیو دد تاوکڑا که دا دروازه دیو تسیده نکڑا دا سڑی بز بینه علیکه سپینگیرو دا غصیده که ندا خدای رستی که پریک ده. امام ابو حنیفا منگ نوم آوری دلی ده، منگ دا حق کردار نده اخپل کرده، منگ دا حق هستری نده اخپل کرده. آقا یو موچی تا وی چیر جی زما دا سپلے تسمش لیدلی دا، دا لگر آتا وگنڈا
زبطالہ یو ادوی مسئلے بیان کم. نو موچی زمنگ استاسو پشان سڑے ہو اغور تاوی چلی ونیا پیسے لگی گی پیسے پا مسئلو کار نکی گی شننو ٹونا راکا چھ چپلے دلاؤ گنڈم اغور تاوی گورا مسئلہ دیر قیمتی شید ہے غوی غلی جان سرے کیک دا مالا نوٹ پکار دے نوٹ کا پیسے در سرائی چھ چپلے دل جوڑا کم کا پیسے در سرنی دا لارونی سا مشرا. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ شلی دلی چپلے یوڑا لار اسے وا واقعہ دا دانے چھ قرآن کی راغلے دا یا حدیثو کی راغلے دا تاریخی واقعہ دا عبرت دا پار علماء ذکر کئی وقت تیرے دا چپلے خوش لی دلی یوڑا چمیار و نگنڈلا وقت تیرے دا چمیار خزی تا خلین دا سی الفاظ ووطل چی امت پکی حیران دے چی خز طلاق دا او که خز ند طلاق. اوس مولا صاحب تا سڑے محتاج او بیا کلی کی دیر وگرزی دا یو سپین پٹکی تا ورزا هر سرگیر خوشاگول نہیں کنا کئی الکا ہر سرگیر شاگول اور سپین پٹ کے ہر سپین جمے ہر مسئلہ نشی حل کوے. امام ابو حنیفہ خطی نہیں جڑی گی. امام ابو حنیفہ چ چال ورزی ورتوی چ رورا دا خو سچویشن ډیر خطرناک دے دا خو امام ابو حنیفہ نو میرے کاغے حل کی کنی چوکی نشی حل کرے. بیا لاڑشی بل کلیتا مولوی سے خدے بشی او پتا بشی دا سی جگڑا وا بیا ما دا سی ہوئے بیا غدا سی ہوئے بیا او سو اغب مولیان وای چی سوک پی نپوئی گی اغب چی سر پی او خو گولا اغب ورتوی چی خپا نشی مولا دا تسیی ویلی دی دا مسئلہ سوک نشی حل کولے حل تا یو غریب غنی سڑے دے نعمان نامائی دا نعمان نامائی دا امام ابو حنیفہ نوم چشے ہو نعمان بن ثابت نعمان نامائی دا اغنا سوا دا کار پو مولیانو مگر زا اخو وقت ورت لینا شو بیماری خو ورت معلوم ہوا زکر چی تسمائی نوا جوڑا کردی گرز دو ستڑی شو خلق ورتوی چی زان مکڑا والتا ورشا نو چی کلا ورا غی اغا ورتوی چی یاد دیشی مسئلے قدر تر تا معلوم شو خپل خزی تا نشی نزدکی دی نی پری خویشی نی خپل ویشی ایچ خدای دی دا سے حیران کا لکس دی چی حیران کا مایو سڑی بلتوی لیو چی خدای لوی دی کدور بابا اگوی خدای دی دا سے حیران کا لکس دی حیران و تاویوی چی چمیار سیب حیران یہ کنی. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ پا دین و پا قرآن جان کڑولے ہو زما استا گیرس پی نشوا سمرا قرآن باندے ماو تا جانو کڑو سمرا حکم نمو معلوم کڑل. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ منو چرتے من چا منلے منل دیتو. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تیو شاگرد راغے ابو یوسف نا میواد غریبی خجزوے ہو مور باور پس اطلا رتلا مولا سیب دا زمازوے لو پرش بتا خواہ کے ناستے گٹ گٹ نکے دارا پرید چی مالا مزدوری او کی دارا پرید چی روزگار او کی دخل کو بچی آسمان تا ورس دل تجارتو نکے دل بندہ دا دے جان سر کی نولے دے اللہ نہ یرو کا دا مالا را پریگ دا چی زما پہ کار روانی خلق اولاد سلا غواڑی انہی اولاد خلق پٹولا غواڑی دکان لے غواڑی منگتا سو خویم دیلا غوڑو چی کو تک لاس کی اور کو جی بار پی جگڑی ہو. امام ابو حنیفہ ورتوی چی گورا دا دا اللہ قرآن علم زدکی دا با دا سی وقت راشی چی فالو دی بخوری اے فالو دا پا غا وقت کدی را علا خوراکو لکنن سبا چی سوک دیتا ہوئی چی دا با چرگان و گڑان خوری ورتوی چی دا با فالو دی خوری آخذ اور پرے او خاندل وی پرے دا سڑیا
تخپلم دل تناست دو لگی دی زان مڑک او دے دیم که نولی دی دنیا روزگار تا نپریگ دی خیالی با گونا خواه دا با پلو دی خوری خلق خدا خیال دی چی مولا سڑے با وزی پٹو لی یو آورد قاضی ابو یوسف دا ټول اسلامی حکومت قاضی دے دا حرون الرشید دا بادشاہ دویم سڑے دے بادشاہ پسے قاضی القضاء چیف جسٹس نو ناستے ورلا فلو در آغلا وی خندل چاور تاوی قاضی سیب چنگ دے و خندل وی جزما مور شکایت کرے ہو او دیر فریاد کرے ہو چی دا سڑے دے دا کارا ویست دلوگی دے مڑک ما بم دلوگی مڑکی وی امام صاحب ورتویلی چی دا با فالو دی خوری وی اغی ور پوری خندلی ہو وی نن می چی دا فالو دا ولی دا واقعی چی دا اللہ دیر لوی شان دے ما او تا چی امام ابو حنیفہ منلے زما استا هر بچے با دا قرآن طالب وی دا نا چی علی با تا سادی پی ہوئی رز بچی قرآن دے ختم که بس جلبے تقسیم کا علی پلام در آل حیمین در حمد دال پیش دو الحمدو دا خسرد چرگولم ورزی که دیشی چی دیر دیندار چرگوی اغیل بم دازدائی قرآن باندې ځان پوی که ما او تعالی قرآن چه شیخ آئی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو داس قوم تا رب العالمین راولے گلو چاگا سخت ترین قومو او بدترین قومو ہرا گناہ غزے کے وا قتل و قتال مڑی و جل او شڑل و شرمول دا عام دندوا خزی بگڑے دے شراب بس کلے کے دل دیر لوی جہالت و اللہ جل جلالو قرآن کریم راولے گلو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پشان خلق پیدا شول ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پشان خلق پیدا شول دا سے خلق پیدا شول یوزل باویس لاکھ مربع میل باندے حکومت کولو والا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ما او تا تشانا موری دلی دا دا عمر فاروق تشینا میدی روان دے لخکر ور سردی سوار ور سردی پیوے وادے باندے ودرے دا یو تنگے دا غرونو مینس کے زیدے سخت گرمی دا عربو عمر ودرے دا ٹول لخکر ودرے دا عمر دے وادے تا دے تنگی تا دے غر تا کلخکر تا گوری کل برا گوری یو خوابل خوا یو خوابل خلق دیر تنگ شده گرمینا مشرانو عمر فاروق لدرخواستو که امیر المومنین میرا بانیو که تاسو پسی طول خلق ولاد دی سخت گرمی دا تاسو چه مهم تا ولاده چه خاص خبره دا عمر فاروق ورتوی چه نور چه خاص خبره خو نشتا خو یو خبره دا دا زیم چه ماولی دا ما لخپل دا جهالت ما دا اسلام نمخ که حالت را یاد شو چه دیزه که با ما او خان سراول اوزو دمرا نا پویا او ما چه پلار با همیشه و حلم ما تبایوی چه تال دا او خانو دا چراولو سراولو چل ندرزی نن چه ما دا اللہ کتاب تا غیگا ورکڑا نن چه ما دا محمد مصطفی پا نقش قدم بانده تلو کڑل نن چه ما پا قرآن بانده عمل وکو زد اللہ دا کتاب طالب و عاملو عالم شما نن زپ باویس لاکھ مربع میل باندے حکومت کوم او دا حکومت چل رہ جی او خلقا حکومت چل صرف ورزینا تر نن پورے نظام چی چمرد کفارو پا ملکنو کی پولیس نظام دے ڈاک نظام دے اعلی اعلی انتظامات دی دا دا عمر فاروق نخل کس دکڑی کچر عمر فاروق خلافت راشدہ یو طرف تکی تمام حکومتون سرا دا حکومت کولو اڑو ترتیب و نظام نشتا بے ترتیب با پاتیش اس دا دمر بیش بہا خزانہ دا دمر بیش بہا کتاب
خو چمیار تے نہ خبر، جواب را کے چمیار تے نہ خبر، منگ تاسو چمیاران، منگ دی کتاب دو قدر و قیمت نہ نیو خبر. ہیچیو کس زمنگ، ہیچیو زنانا زمنگ، ہیچیو نارینا دا قرآن زد کول اڑو فرض نہ گنی. سشے نہ گنی، اے خلقا اللہ جل جلالہ اعلان کرے دے، یا ایھا الذین آمنو، یا ایھا الذین آمنو ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا. اے ایمان والو، چی ایمان والو نمو آبستیشی منگ سرداسی اچھت کچھ ولی منگ یو کن، وہ کچرے دا مومن نہ پختنا ہو کی چی ایمان ستا ہوئی، واللہ کا تالے ڈیر خلق جواب در کی، وہ تالہ پتشتا ترخی خبری امیانو لخون نور کئی، دا خوگو خبرو خلق شوقیان دی، دا خلقو سپتو کہ یر جی ستاسو مخن نور خیجی، یر جی تاسو ڈیر غیرتی خلق ہے، یر جی تاسو خو بس منا خلق ڈیر خوشا لئی چی موچ کی یر ڈیر خمولاو، ترخی خبر پچا خن لگی. خو دا عقیدے دا کتابونو مسئلہ دا علماء پہ خبر دی، چی کچرے چا دا بل نا پختنا اکڑا چی ایمان ستا وائی، او دے بل ورتا ہوئی چی ما تا پتا نشتا نو دا سڑے کافر شا، اخو شا کافر خو چی دا کم تے تا پوس کڑے دے دا خبر کوا چی دے مسلمان پاتی کی گی، نو علماء ہوئی که دا تینا تا پوس دے دا پارا کڑے دے چی دا خو جاہل دے مکوا چی کافر شی، نو دے مور سرا کافر دے. او کنا دا دا گمان خو چی دل با معلومی ایمان، خو آغا غلا نو معلوم، نو دا سڑے با گناگار وی خو کافر بنی. اسی تا پا ایمانو آیا، ماو تا نا چی چوک دا ایمان دا تفصیل تا پوسو کی ماو تا جواب ورکولی شو، چرینا چرینا ملامو تڑلی دا جنت زمنگا دے، جنت تا بل چوک نشیت لے زمنگا دے کن، ولی دا گیریم چی پری خیدی یر جی دا پینزو وقتا من چی کو. اے خلق اللہ فرمائی کلا چتا سو رب نہ ویا رے گے، رب وہ پہ جنے تقوا پیدا کے، ایمان پیدا کے. الہ العالمین تقوا چ شیدا، پروردگار عالم ایمان چ شیدے. اللہ جل جلالہ اعلان کئی چی کلا تزما کتاب ولولے، تزما کتاب نہ جان خبر کے، نو طالبہ د جزیاتو د کلیاتو پتو لگی. اللہ فرمائی ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم فدعوہم فلیستجیبو لکم ان کنتم صادقین. اے انسانات چی چالا تملری، تچی چالا آوازو نہ کوی، تچی د تکلیف پا وقت کے د چامن نتو نہ کوی، کلا قبر تلے گیا کلا جوندیو تلے گیا. علماء کرامو لکلی دی چی کچرے او سڑے یو ادارہ کے کار کئی، او دا غب پلاس کے یو کار دے. مثال پتہ ور باندی، یو سڑے دا پاسپورٹ یا دا شنختی پا دفتر کے دے، او آغا شنختی جوڑا ولی شی، لیسس جوڑا ولی شی، نو علماء کرام لکی چی تا یو زل ورشی اغتا ہوئی چی ارے جی زما دا لیسس تے، میرا بانی وہ کس تاسو ڈیوٹیم دا او تاسو دیزے کے بلدی ہے، چی ضرورت وی آغا چی زدل محیا کم مال دا لیسس جوڑ کا یا شنختی جوڑ کا، یو زل منت جائز دے. بیا آغا جوڑ نکا یو چو وقت پس بیا والا ورشی یا دیہانی والا ہوکی، یر جی اگا ما کار نویلی ہوکی دے شیطا سنہ ہیروی، نو دوبارہ ہم جائز دے. دریم زل بندت سوال ناروا دے، سوشے دے حرام دے، وقت برب نہ کئی. زما استان نبی اچھ ما اتائی نمو رے دلے دے، وقتی میں مطل دلہ ہوکو. زما استان محمد الرسول اللہ اچھ ما اتائی تش نمو رے دلے دے. آغا محمد الرسول اللہ چھ پا بانکی تشا نامالو، آغا محمد الرسول اللہ چھ دا آغا پا نامہ باندی خوراکو نکو، آغا محمد الرسول اللہ
چې د هغه په نامه باندې خځه ځان له نکاح کو زکه چې نکاح محمدی شرعی و نه وایو بیا خځه نه جایزه کیږي کنی مونږ یې نه پیژنو مونږ منلې نه ده هغه محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم هغه پیغمبر اخپل صحابی ته وای چې کستا د چپلې پوند اوشلې دا هم الله نه جوړول غواړه مخلوق ته منت مکوا اللہ تا سوالو کا چی یا اللہ دا دے انتظام برابر کا ما او تا دا حق چاو متیانیو خو کلا چی معشوم دا اخپل پلار نلرے کی دا اخپل معشوم دے حسین جمیل معشوم دے دا چی ترچو پوری دا پلار گوتی کی دا گوتا دا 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 گوتا پلار لاس کی دا یا دا پلار گوتا دا دا پلاس کی دا دا معشوم دا دیر و فتنو نبچتے دا ماشوم څوک کویته نشي غورځولی دا ماشوم څوک پسپو نشي چیچلی دې ماشوم له څوک څپیړم نشي ورکولی دې ماشوم له څوک کنځلم نشي کولی اے که دا ډیر ښایسته ماشوم وي د سره څوک بد کردار هم نشي کولی ولې پلار یې لاس کې ګوته ده پلار ورسره دی خو چې کله د پلار نه یې لاس خلاص شه او دے پا بازار او پا سہرا کی تنہا شو نو دل خلق ہر سے نقصان رسولے شی خلقہ کا نشی رسولے جواب راکے ہر نقصان وجلے شی اغوا کولے شی بیزت کولے شی پا بلچائے خرچ ولے شی ولی و نہر تیا چولے شی کوئی تے غرزولے شی مڑا چی چدی خوخی اگا پے کولے شی ولی د پلار گوتا او د پلار راہبری د لاسا ہوتا رب د پلار نڈیر لوئے خالق و مالک و محافظ دے اللہ فرمائے واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا اے خلق د اللہ رسے انی سے کلکا دا اللہ رسے چشے دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے الحبل الممدود من السماء الى الارض هو القرآن اگر اسے چھ دا رب العالمین دا طرفا زمکی لار زڑند دا کلا چھ حالات خراب شی اچا دا رسے نیولی دا زمکی نبور جوڑ شی زمکا با ٹول تباو برباد شی و با چیر لے کی گی چوک با لاندے پکے لار شی چوک با اس وزی و اللہ جل جلالوہ با خپلا رسے راکا گی نو چاچے حق رسے مضبوطا نیولی دا اٹول خلق با براو خی جئی لاندے ہور نہ بچ لاندے دزمکی ننوطلو نہ بچ لاندے بے عزتیو نہ بچ لاندی زللتونو نبچ چاچی سستا نیولی دا دا غد لاسا بخلاس شیکنده کی بپریزیو چاچی اڈو نیولی ندا اگا خواسم تبای دا قرآن رسے دا اللہ فرمائیخ اے خلقا ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم فدعوهم فلیستجیبو لکم ان کنتم صادقین اللہ جل جلالہ فرمائے اے خلقا تاسو چھ چالا چغیوہ ہے تاسو چھ چالا تمکو ہے تاسو چھ اللہ نہ بغیر چالا آوازو نہ کوئے منگ سمرڑی رو خلقو تا چغیوہ اے خلقا واللہ کد دے قرآن پا خوند پوئیشی دے دنیا خوندو نہ بپریگ دے یو سڑے بیلماز و بیلماز بلماس کو پیجنے گا بڑاگان سرم نخوزی سوچا مرور دیارا بلماس چوک پیجنے لاس پورتا کے وہ غٹ غٹ علماء یوگر بلمازم پیجے شکر یو بلماس تا مولا مسئلے کولی و تویوی چی گورا مونس کی دیر خوند ہے مونس کی دیر فائدہ دا مونس کی دا سی خوندون دی مونس کی دا سی مڑا دیر سی پتونے والا ہوکا اگو تا ایچی مولانا صاحب تا دا بلماز گئے خون ندیلی دلے کنی تو بیدا سی پتونا نکے اے خلقا تاسو دا قرآن خون ندیلی دلے تاسو کیر خوڑلے دے حلوامو خوڑلے دا
مولیان مولی دلی بزرگانو صفتونو مٹول عمر اوری دلی پختانہ مسلمان دا بزرگانو پا صفتونو مڑوی تاسو دا رب صفت ندے اوری دلی تاسو دا رب کلام ندے اوری دلی تاسو دا رب دا کلام دا خوند نئے خبر دا حق کلام دے چھ پا دے ٹول کائنات کی روح دا دے چھ ترچو پوری پا دے باندی یو سڑے دو سڑی عمل کئی غرونو کی دیوی زندانونو کی دیوی قیدونو کی دیوی باگرام کے دے پراتوی اے گوانٹانامو بے کے دے پراتوی کچھ کم خلق پا دے قرآن 100% عمل کئی اللہ حق معشوقی ساتی اللہ دا حق معشوقو دا پارا دا ٹول کائنات آباد ساتی لکا ماو تا چھ بنگلو لے جڑو ماو تا غلام کوا غیلے راوڑو ماو تا یورپ لمرزو اخپلی خزی دا پارا زی جڑو ٹول شوق مسوی چھ منگا اللہ زی جوڑ کو دا معشوقو ورن نباسو چھ اگا پا کدا سے اگرزی واہ ماشاءاللہ زمانو تا ہوئی چھ پلار دی سبرخ کولے زی جوڑ کردے دے نستار دا طول زندگی خوالا چھ کم دا بقیدہ ستڑیا دی اوزی چھ خز دی سی پتو کی دا سی دا کنا دا علاکہ دا کنا دا خز خو پی جنے کن شکر دے چھ دا پی جنے دا غسی لکتا تا چھ خز گرانا دا دا دیل پہ 100 پہ 1000 کی ضرب ورکا کروڑ کے ضرب ورکا اللہ تخپل بندگان گران دی او دا اللہ بندگان حق خلق ندی چی دا مشعور دی دیر خلق ہوئی پلان کے بابا پلان کے بابا نن نن دا اللہ چکم معشو کی دی ایت چکلی کی چا سر یاری کئے اشرمائی بڑا گانو تا سو چا سر یاری پدوانے کے کول آغا مشرمول کلی تا مخودل یرا دا پلانی لور چی دا کانو زمان ور سر عشق تیوی دی اعلان دیکھو چا تا پتا ہوا چی فلانی سر عشق تی انسان عشق پٹ دے دا رحمان عشق پٹ دے اللہ چا سر عشق دے چا سر امین دا دا پا بابا توب نکی گی پلان کی خان بابا دا سیدان دی دا میاگان دا علماء کرام دی دا مفتی سیب دے دا شی نا نا اے دے خڑو پڑو خلقو کی بپراتی دا اللہ دین دا پارا بسر ور کئی غرونو کی بپروت وی جہاد بکئی خلق و نظر کی بنرازی خیرن کپڑے بائیوی نے وی با دا اللہ دوست دا تا چی چانا دا اللہ دوستان جوڑ کری دا خو خوشی لیونی ہے تاسو بس دا سی دیر خلق غلی دلی دا سیدان دی دا پیران دی دا مولیان دی نن اے خلقا چی چوک پا پستو بروز و عبادت کوی او پا پستو قلی نو باندے عبادت کوی دا خلق حق عبادت تنشی رسے دے کم خلق چی دا غروپ سرونو کے سخت و کانو کے سجدی لگئی بلکہ پینز وقت مانز کی کل کل دا سجدی موقع ہم ورتا پیغمبر علیہ السلام غزوہ خندق کے چلور منزو نے قضا کری اے تد کم دین منلو والا اے خونا خبر ایو منگا یہود و نسواراو پا منگ محنت کرے دا بابا حغا بابا دا ولی حغا ولی ٹولو نلوی ولی چوک دے علاقہ جواب را کے چوک دے اے خلق و کارساز چوک دے حاجت روا چوک دے مشکل کشا چوک دے دمین قابل چوک دے دسولنو قابل چوک دے قرآن اگر رحمان کھائی پیغمبر علیہ السلام سیدنا آدم علیہ السلام تمامی دنیا مولیانونا لوئی پیغمبر تمامی دنیا اولیاؤنا لوئی پیغمبر تمام سیدانونا لوئی سید تمام بزرگانونا لوئی بزرگ سیدنا آدم علیہ السلام رب العالمین جنتونو نراکوسک دنیا تراغے گرجی یو خواب الخواب رب العالمین تا سوال کئی اے خلقہ دی قرآن کریم لکلی دعا کئی قالا تسنیہ سے غدا مولیان پی پوئی گی عوام خوب قرآن دے رخواری کڑے
امام ابو حنیفہ منی جی ڈیرا خواری پہ کڑے دس پنگیرو لچ اس پختنو کی دو سے بدل سیغی او خی چ تو بیو بس اسی پ ایمان وے منگ اللہ سر غداری نہ دا کڑے جواب را کیا لکا کہ خگی خبر خوندر کئی بیا مز جنت تا اس رسو یقین ست شو بو ایم شو ہو یری جی تا سو دیم خون نہ مال دا سے رنا راضی چ مرگ سرج پس جنت تا زے زما پخلیت لیش ہے ترخی خبری خیم قالا دوارو ویل چوک دی دعا آدم علیہ السلام حوا علیہ السلام دوارو دعا اکڑا سنگ دعا اکڑا ربنا سورہ اعراف درشتم نمبر آیت ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ رَبَّنَا عُلَمَاءِ کِرَام نَاسْتِ دَا وَسِيلَا رَبَّنَا دعا کی وسیلہ خ قبلی تا تہ جزوک دو وسیلے مقام در کی تو وسیلہ سی شے نہیں سے خدا دو پلن کی دو مخیمی دو پلن کی دو برکت لکه قرآن کی داشتا ناشتا خو نا خدا خو دیر لویا وسیله دا دا پیغمبر نا وسیله از دکا لکه قرآن را والا و دا اللہ بنده من خود گرنت منلو والا نیو وسیله از دکا بغیر دا وسیله نا دعا دوم را خانه قبلی گی وسیله سر دیر خ قبلی گی خو وسیله خو زدکا کنا یا رجی ماز دا کڑی دا کنا یا اللہ دا جماعت دا مخیمی و بخی یا اللہ دا دے کمرے دا مخے میں ہو باہے دا وسیلہ قرآن سوئی ربنا پیغمبر دے ہر نبی دعا ہو گورا دا وسیلہ بھائی پکی سنگا ربنا اے زمنگا پاللو والا تخو منگلا رزق راکولو والا اے تخو لوی ربی زمنگا منگستا بندگانیو تم اوچھے دعا نہ قبل وے چالا ادری گو اے اللہ خپل زان نہ لوار علا بل در و خایا بل رب راتا و خایا بل کور راتا و خایا بل خالق و مالک راتا و خایا منگ نلرو بل خالق و مالک مگر صرف اور صرف چوک دے ربنا قرآن کریم وی وللہ الاسماء الحسنہ فدعوه بها زما لوی لوی نمونه دی خلق زما په نمونو وسیله ونیسه ناجی زمونږ د کلی لوی مملای صاحب دی هغه ویش نه داسې نه داسې نو په ایمان مولای صاحب قرآن نه لوی دی جواب خورا کوي بوډاګانو دی نه لوی مولا چی بیا هغه مال مو خی عزت سبق وای قرآن وی ربنا اے الله ته زمونږ رب یې ربا تمو کار سازی ربا ستا پا دی ناما وسیلہ باندی دعا غوارو ظلمنا انفسنا دا بلا وسیلہ دا یا اللہ منگ ظلم کڑے دے منگ نا تیرے شوے دے منگ نا ربا نقصان شوے دے دا بلا وسیلہ دا خپلا عاجزی خوا وسیلہ دا قرآن ذکر کرے دا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ ربا چھے تمو معاف نکے بل در نشتا خلق قرآن زدکے پختون حق قوم دے چھ سر سودا کئی پا توحید باندے افغانستان کے دو دوی سرو نمات شول واللہ دا پاکستان ادیرے دا افغانان و شہیدان و نڈکی واللہ چھ افغانستان کے شمار باندے نرازی اے خلقا روس با تاریخ کی لکی چھ چاول شکست ور کڑے ہو امریکہ با تاریخ کی لکی چی چاولا شکست ور کڑے ہو اے خلقا یو خبر ادا چی پیوزے کی منگا شکست خورو چی کلا منگتا یو طرف تا اللہ شی بل طرف تا مولا شی نو منگا مولا منو اللہ دادا اللہ کتاب سر منگ دستی نکو عوامو دا قرآن زدکے جہاد با دین زدکی گی غیرت با دین زدکی گی عبادت با دین زدکی گی توحید بدے نزدہ کی گی احکام بدے نزدہ کی گی امام ابو حنیفہ نمچ منگا اخلو دے خدمت پا وجہ اخلو دے چاہ ترزوے دے تا سکی دا سے چوکشتا چھے امام ابو حنیفہ ترزوے ترورزوے موی رشتدار موی اوخے موی ایچھا منہ
سر پہ ورکو کنا ولی ورکو د دیشی خدمت کړي دے چې شي کړي دے د دیشی تاسو خادمان جوړ زمنګ د دې ټول تقریر د دې ټول چغو بس دغه یو خلاصه ده چې خلک دې قران ته ځان نږدې کړي دې قران ته ځان نږدې کړي د الله رسه واعتصموا بحبل الله چې کوم تشریح ما دلو کو دا رسه بل نشته دا قران دے. دا د الله رسه ده دا الله را زوړند کړي ده خلق ور پر ځان خلوي چې څوک مضبوط نخلی دي نختی دي نو کله چې ورځ د قیامت راشي تباہی شي او اسمان به اور وری زمکه به اور وباسي ست سبئی دا سه حالت کې به الله دا رسه راکا گی برا نو چې چا مضبوطه نیولې دا هغه به بره وخیږي جنتونو ته او چې چا سسته نیولې دا یا یې نه ده نیولې هغه به په ځمکه پاتې شي اور تا جهنم تا هغه به تباه او برباد وي. خلقه موږ تاسو یاد وساتئ شپېته کاله اویا کاله عمر دی موږ په قرآن خواري بوډاګانو مشرانو وخت تیر نه دی اوس هم که چېرې د الله کتاب ته کینې زده کول تا باندې فرض نه دي زده کول د الله کار دی کېناستل ویل په تا فرض دي نن نه کینه د قرآن دا تاله چې د خپلې معشوقې او د زوی خط راشي چې تاله چا پړاو کړی نه وي ستا دې د الله په ذات قسمی خوب بدر شي او د الله کتاب تاله راغلی دی شپېته کاله ستا وشو تا په دې شپېتو کالو کې د دې معنی نه ځان نه دی خبر ښه خوب تاله درځي او ته سخت په الله مینې بیخي مړې ورپسې دا مینه به دې څوک ومني زه نه منم الله به څه ومني نن نه کینه د الله کتاب زده کول شروع کا ته چې کله په دې حالت کې مړ شي الله به د علماو کې پاسي د آخر زمانې مولیانو کې نه که منګ کې پاسې دې بیا هم تباهی خو علماو کې به دې الله پاسي منګ څه شي الله دې منګ تاسو خو علماو کې پاسي نو لہذا قرآن سره سنت سره د زمنګ چې کوم دین دې فقهاء کرامو چې منګ له څه لیکلي دي دې باندې محنت وکې خپل ښکلي ښکلي بچي دې ته وقف کې خپل ښکلي ښکلي لوڼې دې ته وقف کې کورونو کې هم درسونه شروع کې جماعتونو کې هم درسونه شروع کې مولانا صاحب چې دې ځای کې درس قرآن کوي ښځې دې کورونو کې ولا قرآنونه وغوړئ یو آیت دې ورځ کې وایي تا ته پته شته چې یو آیت ترجمه او یوه مسله زده کول دا د زرو رکاتو نه زیات ثواب لري لري که نه لري خو په خولې وایو منوي نه انشاءالله نن نه پس به په دې عمل کوو که نه به کوو دعا وکې واخر دعوانا الحمدلله.